نه ضرورت لما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بال زيارت دي بيسي بگی مشتا اس اس हमारा का नाश्ता को भी आदर करेंगे बस बंद का शुक्र है नारान कागान था प्लेन कुमराट था वो खा कैंसिल शो डायरेक्ट नारान कागान था मुंगर वन डी टाइम हजारा मोटर रे बांधी हूँ नो सीन्स गो रही राजी था मुंगसरा खा Some hero kare no ma Pasa wa Wal wa to Usali su sabaroka داٹیم مونگا مان شہرے ٹول پلازی نا راغ پمتا تیل را سر ختم شیو تیلم دلتا واچول او زو بالا کوٹ تا گرن گتن کو داٹیم مونگا رو رسیدو کیوائی نوم داسی جبا کیوائی ترور رسیدو دلتا ډیر زبردست ویو دے دا کیپچر کاو تاسو ته خایو بیا بزو وعلیکم السلام چاچا کیا حال ہے ٹھیک ٹھاک پھر ملتے ہیں یار ٹھیک ہے عبداللہ بھائی سلامون نیک ہی لہتر آمد وعلیکم سلام دیرہ مننا ہمار ایٹی کی صبر کرو یار عبداللہ بھائی ہوا ہے کہ نسا حال آتی ہے یار دیرہ اچھا فیل کیوں یار زبردست زبردست موسم سنگا شو موسم پلا رہ سنگا موسم کو آغا سائٹ تا گرم و خوزے طرف تا دیر برابر شو دیر دیر خوزے شو دیر زبردست ماشاءاللہ ہاں آمدو
یخنی شو ها عمر یخ ازا بدا اوه تو شو ډریس چینج کړه ځان ګرم کړه والا ګرمی شوې چې کوله غو پدر کو پنی دی وبو کې لام وبو بنا کو ها در کوم در وبو کې ساتو یا ودان کولو چې وې وځار بدا بنا ځان سنبال کړه لاسونه ور کې کړي بیان کې دا وګړه اغه چوس ته رو ما پینټ ته ور ورو له هوا پکې دن نزي دا وې جینز دی ناران بازار نه لگ مخ کې یو کیلومتر یو نیم به مخ کې ولاړ یو بالکل او دا غوریزو باندې لاندې غرونو باندې دا او کنه ور را ور دي عبید بھائی ستا بیگ کتلے یار اورا بیگ کتلے دے بیگ تو دادا بل گاڑی کے ملگرو سامان اڑے لے بیگ مڑے او داغی سامان لل تا پاتے رے او چا حیرت او زکات بس کی جی دلے رولی مون سرا گاڑی عبداللہ بھائی جناب سن بھی تھا سر یار شکر دے یار یخنیم ڈیرا او بازار رو گرمی کی مگر رو سیدھا ٹھیک ناران تھا او بازار کی گرد سودا دیجیے نا اخلو او بیا بزو روم تھا روم بک کو نو گرزو خوان مزے ہر سب بتا سکتا خالو صحیح تھا راغلو دل تک شاپ تھا ناران کاغان بازار کے چکم شاپ تھے زن کھولی ہلو کھولی چترا لیٹ ہو پیرش تھی منا پکول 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 پکول